شي کور زما نصیب شو. هر څه دا هر څه ما د خپل لاس وکړل. اوس را زورور خان روپۍ غواړي. دا روپۍ که ما ورنه کړي نو هسې نه چې دا خبره ورانه شي. یا خدایه یا خدایه څه وکړمه؟ د ښکلا کالي زما مسله حل کولی شي. ورځم چې هغه کالي وګورم. په دغه کالو به ځان د زورور خان نه خلاصه کړم. گری ما ته خود پانسی دا پڑی سما غاڑی ته دا چول منصوبہ خکاری اسی نا چی دا سرور خان من کری ہر سخ کاری کی نا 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 زما به یو کار کې تا آرډر کوه تروري د چا سر دی پکار دی د نظر ګل به خپل حصہ غواړم دا هر څه تاسو ته پاره کوم زما نور څوک دی تروري څومره زما کوي تیری کلو کرا واست لس چیری بس بکا او دا کور زه هو تا غټل دا او زمونږ هم مزه شو بچی دا هر څه تاسو دی تروري ماما خو ستاره خو یې سره ستاره بغیر خو هغه یې سم نشي کوله چې په کوله مري نو زهر تساجد داهی رستے